درنو دوستانو په دې درس کې به موږ تاسې خپل اول کمپوننټ ولیکو. د دې لپاره تر څو موږ تاسې خپل اول کمپوننټ ولیکو ولاړ به سو د ریاکټ پروژې ته او زه غواړم چې دا زما د ریاکټ پروژه زه فعاله کړم. نو کولی سم شیفټ او اسکیپ بټن ووایم، دلته به ماته ټرمینال خلاص سي. تاسې کولی سئ دلته ونیئ ټوګل ټرمینال او یا دلته راځم د ویو منیو ته او دلته ټرمینال انتخابوم. په وینډوز کې هم همدا لاره تاسې مخته وړلی سئ. لکه څنګه چې تاسو وینئ زه اوس د ریاکټ فون بک په پروجیکټ کې یم، په دا ځای کې یم. نو زه دلته کولی سم خپله پروژه چالانه کړم. دلته لیکم یارن سټارټ، دا زما پروژه و شروع کوي. فلحال مخکې شروع وه او دا دې شروع شوه. اوس زه کولی سم لوکل هوسټ 3000 څخه خپلې پروژې ته ولاړ سم. نو په دې درس کې زه غواړم چې څو دانې کمپوننټونه جوړ کړم. د مثال لپاره اول خو زه راځم دلته د ښه سټرکچر دپاره یو نوی فولډر جوړوم او دې فولډر ته د کمپوننټس نوم ورکوم. په دې کې به زه کمپوننټونه اچوم. دوستانو دلته دغه آیکنونه چې تاسې وینئ د دې لپاره تاسې کولی سئ دلته راسئ او د مټریل آیکن انسټال کړئ او دا مټریل آیکن به ستاسې پروژه کې بعض دوسیې تاسې دپاره د آیکن په شکل ښکاره کړي او د ښه دي د استعمالولو لپاره. بیا تاسې کولی سئ دا د خپل آیکن په شکل سیټ کړئ. ښه، دا یو اضافه خبره. نو د اول کمپوننټ ته به زه داسې وکړم چې زه غواړم چې دغه د اف جی اس دوسیه در کمپوننټس فولډر ته یوسم. دوی ماته وایي ته غواړې چې دا هلته ولاړ سي؟ زه ورته وایم بلې هو غواړم چې هلته ولاړ سي. اوس زما پروژه کریش سوه لکه تاسې چې وینئ، ځکه کمپایل یې فیلډ سو. دا په دې خاطر کله چې زه دلته انډکس ته راسم، دلته انډکس ما د اف جی اس دوسیه امپورټوي او دا پخوا ډایرکټ تر مین ټری لاندې وه. زه غواړم چې دا د مین ټری لاندې نه ده، دا د دې ورسته د کمپوننټ را لاندې ده، کمپوننټس، او دا به زه سیو کړم. وایي موږ نسو کولی چې د اپ سی اس اس دوسیه ریزولف کړو، هغه په دې خاطر چې دی بیا د اپ سی اس اس دوسیه یوزي او دا اپ سی اس اس دوسیه د باندې پاتې سوه. نو زه به داسې وکړم چې دا د اپ سی اس اس دوسیه به دننه ور واچوم او دا ایرر به سالو سي. لوګو هم د دې د باندې څخه اخلي، لوګو دې د باندې څخه واخلي، ولې زه غواړم چې دی هغه د لوړ دغه څخه واخلي. نو دوه دانې ډاټ به ولیکم، د یو ټری څخه اضافه څه بیا واخلي او دا به زه سیو کړم. تاسې وګورئ زما ایرور حل سو او زما پروژه په فعالیت کې ده او کار کوي. ښه دوستانو، اوس خپل اول کمپوننټ جوړو. دلته راځم انتخابوم، لکه څنګه چې دا یو فون بک اپلیکیشن وي، په دې کې به څو کمپوننټونه موږ تاسې ولرو. اول به زه د کانټاکټ جی اس، البته موږ باید د کمپوننټو نومونه په غټ حروفو لیکو. کانټاکټ ډاټ جی اس. بعضې خلک د دې جی اس پر ځای جی اس ایکس کاروي، دا هم صحیح لاره ده. جی اس ایکس یو سینتیټیک شوګر دی د جی اس ایس، یعنې فرق یې نشته. تاسې کولی سئ جی اس ایکس او یا جی اس استعمال کړئ. بل به موږ تاسې د فورم کمپوننټ جوړ کړو، فورم ډاټ جی اس. بل کمپوننټ به مو د لیست ډاټ جی اس په نوم او دوستانو انډکس جی اس خو مو مخکې جوړ کړی و. نو دوستانو دا کمپوننټونه ما جوړ کړل. اوس به زه اول ولاړ سمه په اپ سی اس اس ته به ووایم چې زه د کانټاکټ جی اس غواړم استعمال کړم. اپ ته رالم، په اپ کې چون دغه شان لیکل سوي دا شان به ټوله پاک کړم. دا ډیو پورې به پاک کړم. هېڅکله مو دا باید نه هېره چې یو کمپوننټ یو ډیو ریټرن کولی سي. نو زه دلته ووایم چې زه غواړم چې زه د کانټاکټس ډیو استعمال کړم. ته به داسې ولیکم ډیو، دې ته به کلاس نیم ورکړم. په ریاکټ کې موږ کلاس نه بلکې کلاس نیم کاروو او دی به د اپ کلاس کار کوي. ورسره به زه اپ کلاس ته سی اس اس کوډونه ورکړم او زه غواړم چې کانټاکټس کار کړم. کانټاکټس تاسې کولی سئ داسې هم ولیکئ او ولې داسې هم کولی سئ ولیکئ، ولې اوس دی کانټاکټس نه پېژني. نو په خاطر باید زه کانټاکټس امپورټ کړم.
import contact from dot slash contact څخه بیا import کوم. اوس دلته به contacts راځي. کله چې موږ تاسې ولاړ شو دلته څه وایي My element is invalid. Expected a string for component for composite. You likely to forget the export component. It's defined. شه پرتس په کانټاکټ ولاړ شو په کانټاکټ کې موږ تاسې هیڅ شی نه لرو. زه به دلته لکه څنګه چې تاسو مخکې ویل ما د ریاکټ کوډ سنیپیټ انسټال کړله زه کولی شم دلته هغه استعمال کړم. زه به ولیکم rcc په rcc سره زه کولی شم یو د ریاکټ کمپوننټ کوډ ماته اتوماتیکل ډول باندې راسي. تاسو وینئ export default class contacts یو کمپوننټ extend او دلته به زه یو h1 tag ولیکم د ټیسټ لپاره h1 دلته به ولیکم this is a contact component او دا به ثبت کړم. logo is defined but never used. دا موږ ته ریاکټ وایي چې په اپ جی اس کې تاسو لوګو استعمال کړی او لیکلي نه هم استعمال کړی نه. دا زموږ لپاره مهمې خبرې نه دي. زر عالم تاسو وګورئ دوستانو زموږ ریاکټ اپلیکیشن خلاص او دا ټوله یو اپ جی اس و او د دې اپ جی اس په مابینځ کې موږ کانټاکټس کمپوننټ استعمال کړي. زه به راسم د کانټاکټ کمپوننټ پر ځای به یوازې کانټاکټ کمپوننټ ولیکم چې موږ ته دا خبره همداسې واضح وي. ښه دوستانو اوس به زه کانټاکټ جی اس ته ولاړ شم. کانټاکټ جی اس کې هم زه اوس هم مهال او کانټاکټ جی اس مې د اپ جی اس د خوا څخه استعمالیږي. په دې شکل باندې موږ تاسو ته اول کمپوننټ څنګه جوړیږي در وښوم. اوس به ملګرو زه تاسو ته در وښیم چې څنګه کولی شو په یو کمپوننټ په بل کمپوننټ کې ځای پر ځای کړو. هغه ده د کانټاکټ جی اس کې زه غواړم چې د کانټاکټ لیست راسي. مخکې ما د لیست کمپوننټ جوړ کړی و او هغه ته کې به اوس نومونه کښېږدم او هغه نومونه به دلته ډسپلی کړم. اول به زه لیست ته ولاړ شم. په لیست کمپوننټ کې به زه نومان سره ځای پر ځای کړم. زه به دلته یو ریاکټ کمپوننټ جوړ کړم او د دې ریاکټ کمپوننټ په نس کې به زه داسې دغه جوړ کړم میتود جوړ کړم. په دې کې خو به اول زه غواړم چې نومان کښېږدم. زه به یوازې راسم دلته به یو ډیو جوړ کړم ډیو او دې کلاس نیم به ورکړم. کولی شي دغه بریکیټس هم ایسته کړئ هېڅ مشکل نشته. لیست ایریا ولې د ښه کوډ دپاره کې ولیکئ ښه به لیست ایریا. په دې ډیو کې به زه څه ځای پر ځای کړم. په دې ډیو کې به یو انپوټ فیلډ ولرم انپوټ نیم په دې ډیو دا به د فیلټر لپاره په دې کې به زه فیلټرینګ کوم یعنی چون دا زما یو فون بوک اپلیکیشني په لاندې کې په لیست کې د یو سړي نوم چې ریسرچ کوم د یو انپوټ څخه یا ټکسټ باکس څخه بیا هم دې ته به یو آی ډي ورکوم. او د دې آی ډي به فیلټر کوم پلیس هولډر به ورکړم چې نوم پکښې راسي equal you welcome filter by name or phone number ښه او دا ټکسټ باکس به بند کړم په داسې ډول باندې. او اوس ما انپوټ ولیکئ دلته مې لاندې یو غلطي کړې ده هغه به مې اصلاح کړم. دا باید دلته ولیکم او دا اصلاح شو. ښه بل به ملګرو زه یو لیست باید ولرم او په دغه لیست کې به زه ریسرچ کوم. نو یو یو ټریک ته ضرورت لرم unordered list یو او په دې ته به کلاس نیم ورکړم کلاس نیم. په دې کې به موږ تاسې یو لیست ولرو او په دې لیست کې به د خلکو نومان او دا به یو لیست الیمنټ ته ضرورت لرم li او دې ته به کلاس نور کوم د اوس لپاره نومونه پکښې ولیکم محمد یلدز بل li ټاګ به ولیکم او دې ته به ورکړم جم یلماز او بل li ټاګ به ولیکم. په
دې کې به خپل نوم ولیکم، یو دانه نوم به بل هم ولیکم الای، او په دې کې ولیکم احمد. صحیح شو. او اوس دا ټیګونه ګرده کلوزیږي. تاسو پوهېږئ زه ولې دا رینبو کاروم؟ په دا خاطر یې کاروم د دې ویو دپاره چې داسې پاک وي. زه دلته د رینبو پلګین کاروم او مخکې تاسو ته تشریح کړه، دلته ما انسټال کړی و، تاسو ته مې دا خبره مخکې تشریح کړه، انډینټ رینبو د دې لپاره ما کاروم. ښه، دا به زه ثبت کړم او اوس به کانټاکټ جیس مونه دی، د کانټاکټ جیس کې غواړم دغه لیست جیس را امپورټ کړم. اول به دلته راسم، دلته به امپورټ کړم، امپورټ list from list مو را امپورټ کړي. اوس به د دې لاندې ولیکم list. اوس ما په یو کمپوننټ کې بل کمپوننټ را امپورټ. کله چې زه داسې ولیکم دا کار کوي، ولې زه غواړم چې پاک کوډ ولیکم. نو زه دا پاکوم او دلته یو سلاش لیکم، دا شکل یې غواړم ولیکم. تاسې وګورئ موږ فلټر په دا ټکس باکس کې د دې ورسره دا پروژه داسې وکړو چې کله موږ دلته سرچ وکړو د هغه سړي نوم یا د ټلیفون شماره سرچ کړو. ښه دوستانو، د دې څخه وروسته به زه غواړم چې دغه ځای ته یو څه سټایلونه ورکړم دغه لیست کلاس ته. نو دلته به راسم یو لیست CSS به کښېږدم، لیست ډاټ CSS، ځکه CSS سټایلونه به ورکړم. انپوټ ته به سټایل ورکړم، انپوټ ته به سټایل داسې ورکړو چې یو مارجن به ورکړو، مارجن د ټاپ څخه 10 پکسله، هایټ به ورکړو 25 پکسل، 25 پکسله، لاین هایټ یعنی نو دا به ورکړو 25 پکسله، او دا به زموږ سکرین 100% استعمال کې د ټکس باکس. ټکسټ انډنټ داسې چې زه غواړم چې دا زما کرسر د ټکسټ باکس په شروع کې نه، یو 10 پکسله وروسته شروع سي. SPX بارډر ریډیوس غواړم چې کاژه بارډرونه ورکړم. ریډیوس ولري بارډر مې، یعنې دا په دې معنی چې دا کنجونه ونه لري. نو په خاطر باید دلته 4px باندې کوږ کړم بارډر او آوټلاین نان ورکړم. غواړم چې دغه CSS صنف دلته په لیست CSS کې استعمال کړم، نو دا باید دلته امپورټ کړم. امپورټ دلته ولیکم ډاټ سلاش لیست ډاټ CSS. دې سره موږ تاسې CSS کلاس امپورټوو. ثبت یې کړم، پروژه کمپایل شوه. تاسې وګورئ زما ټکس باکس غټ شو. کله چې زه په ټکس باکس کلیک کوم د پخوا به دغه لیکه چې راوستله هغه لیکه اوس نه راولي، او 100% د وایټ د سکرین د وایټ څخه استفاده کوي. ښه، نور CSS صنفونه به پر ځای کړم چې دا زه یو څه د ویو یې ښایسته سي. ډاټ لیست ایریا کلاس به ولیکم، ډاټ لیست ایریا کلاس. ښه، ډاټ لیست ایریا کلاس ولیکم، دې ته به وایټ ورکړم 500 px دې کار کې. او که غواړم چې زه دا دغه په سنټر باندې برابر کړم، نو دې لپاره مارجن ورکړم، مارجن 0 او اوټو پر ایکس واي باندې. تاسې وګورئ د دې دغه لوړ کلاس ته ما مارجن ورکړئ. دا کوډ به زه تاسو ته ښکاره کړم. لیست جیس دغه انپوټ تر لیست ایریا کلاس نیم راځي، او ما د لیست ایریا ته 500 پکسله مې ورکړی، او بیا مې ټکس باکس وویل چې ته د 500 استعمال کړه، یعنې دی به د خپل پارنټ 100% استعمالي. او بل ما پر ایکس اکسس باندې اوټو ورکړه، او دی به اتوماتیک ډول ځان پر سنټر باندې برابر کړي، یعنې پر مرکز باندې برابر کړي. دوستان اوس به لیست ته دغه ورکړم، لیست کلاس به ورکړم. په لیست کلاس کې به زه څه وکړم، کولی شم زه دې ته پیډینګ ورکړم او وګورو چې څنګه کېږي. پیډینګ
اووه پی ایکس او 15 پی ایکس څنګه شی جین جوړیږي مناسب خو دلته مسافه څه سره دغه سوله کله چې بند کړم څنګه به سي دا ډېر خاص فرق نه کوي دې ته ضرورت نشته دا چې پاتې یم داسې په لیست کلاس لاندې li چې دغه دا معنا لري چې د کلاس لیست لاندې li یعنی دغه نومان غواړم دې ته یو پډینګ ورکړم 15 پیکسه د څلور طرفو څخه بیکګراوند کلر ورکړم background dash color او دې ته ورکړم هاشټیګ f8 او بل بارډر غواړم ورکړم یو پکسل solid hash fu ښه نو څنګه دغسې شی جوړ شو دوستانو غواړم چې دغه نقطې هم د منځه یوسم د دې لپاره به سټایل نن کو دغه li سټایل بور نن کو چې دا دغه نه اوسي دا نقطې ونه اوسي خو دا به وروسته زه وکړم نو زه نه غواړم چې دغه د لیست څخه دا بولټس تر پروژې تر اخره پورې استعمال کړم نو دلته داسې کولی شم یو داسې کلاس کولی شم یوازې د دې کمپوننټ لپاره هم جوړ کړم چې در ul li یعنی دا معنا لري چې ul او د li کلاس مارجن 0 پډینګ 0 او لیست سټایل ټایپ چې هغه نقطه لیکي هغه نان پاکم ټکسټ الاین لیفت بکم د سنټر څخه به لیفت ته بوزم وګورئ څنګه شو داسې شی جوړ شو د لیست خوندې وکړي ولې دوستانو دغه کوډ چې دی دغه دا یوازې د اپ جی اس لپاره کار کوي په پروژه کې زه غواړم چې دا زه هر ځای استعمال کړم نو زه به دا د دې ځای څخه یوسم ګلوبل سټایل ته د ګلوبل سټایلونه دلته دي په اپ سی اس اس کې دي نو غواړم چې دا په ګلوبل سټایل کې استعمال کړم دلته یو ځای کښېږدم اوکې ثبت وکړم تاسو وینئ چې دا اوس که چیرې هر ځای زه li کار کړم دغه څخه زه استفاده کولی شم او دا کانټاکټس کمپوننټ پر ځای به زه کولی شم بل شی ولیکم ملګرو غواړم چې دغه نقطه یې وارې بیا تشریح کړم اول دا ټوله یو اپ جی اس کمپوننټ دی بیا په دې په نس کې کانټاکټس کمپوننټ دی د کانټاکټس کمپوننټ کې یو h1 ټاګ دی چې راغلی او یو لیست کمپوننټ مو راواخیستی موږ د لیست کمپوننټ په نس کې یو دانه ټکسټ باکس و او بیا د نومو یو ثابت لیست دی چې موږ جوړ کړی دی په دې سره موږ یو کمپوننټ په بل کمپوننټ کې څنګه ځای پر ځای کوو او څنګه یې راغواړو هغه مو زده کړه